د کلیس ترقیاتی پروګرام تر مخه د جاري سکیمونو زر مکملول د نوې سکیمونو په وخت شروع کول او د وسیلو صفاسو تر استعمال دی یقیني کړی شي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د پسوات کې د روډ اریګیشن او بلډینګونو شوبه کې سکیمونه مقرره وخت کې د مکملولو او مکمل شوي ودانۍ متعلقه محکمو ته د حواله کولو هدایت وکړ. دا هدایت وزیر اعلی نن سی ایم سیکریټ پیښور کې د سواد د ترقیاتی پروګرامونو د دویم جاج اغستون کې غونډې د مشرې په وخت جاري کړې دي. غونډې ته سواد کې په مختلفو سکیمونو خبرونه ورکړې شوه چې پکې سیول اسپتال مدین، سیدو میډیکل کالج کې لیکچر تھیټر او لیبارټرو جوړول، د تحصیل هډکوارټر اسپتال قبل تا کیټګری سی کې اپګریډیشن، د ډیسټریکټ هډکوارټر اسپتال مټا سټینډرډایزیشن، د پوسټ ګریجویټ جانزیب کالج جوړول، ډیسټریکټ جیل سواد، د باغډيري اریګیشن سکیم جوړول، تحصیل مټا کې د اریګیشن چینل او تالابونو بحالي، منګوره کې د کینال پټرول روډ تعمیر، د اریګیشن د سہولتونو بهتري، سیلاب نه بچ کېدو لپاره د حفاظتي دیوالونو تعمیر او د روډونو نور سکیمونه شامل دي. وزیر اعلی په دې مقاده ملاکند په ډیویژنل ډیولپمنټ پلان د ګایډلاینز پیش کولو او د سوات موټر وی فیز 1 زر مکملولو هدایت وکړو. دا خبرونه تاسو د پښتونخوا ریډیو نوري.